السلام عليكم دوستو دوستانو ملګرو، تاسو کچر تکي تاسو وي او چې زه د بلې ایډې نه ډېر تنګ راغلی یم، نو تاسو څه چل کولی شي؟ تاسو به د بل چا ایډي څنګه رپورټ کوئ؟ تاسو ته زه ټولو طریقه ښایم، خو پیل نه چې زمونږ د یوټیوب چینل کوم چرته کې نه سبسکرایب کړی، نو پلیز اول زمونږ د یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ. ښه دوستو، راځي دغه ته راځي ویډیو ته. تاسو ولاړ شئ فیسبوک ته. ښه جی، فیسبوک ته لاړئ، بیا به څه چلو کوي؟ د هغه نوم به په سرچ کې راوړوئ، لکه پرس کې دا وسته سلمان خان. سلمان خان ما راواړه وو، نو بیا به دلته تاسو ته درکلي تری ډاټ، دا درې ټکي چې کوم دي دا درکلي دي. صحیح ده، تاسو به څه چلو کوي؟ دقت به ووایي چې دغه هم کله وو دوستانو، نو بیا به څه چلو کوي؟ بیا به دا بره سپورټ سپورټ رپورټ پروفایل، تاسو به دغه بره نشان ووهئ. چې کله هم دا بره نشان ووهو، بیا به څه چلو کوي؟ بیا به راشئ د ټولو نه لاندې چې کوم دغه دی آپشن تاسو ته درکلی دی، دا دغه آپشن یې درکلي 1 2 3 4 5 6 7، دا 7 نمبر آپشن به تاسو ووهئ. چې کله هم دا 7 نمبر آپشن ووهو، بیا به تاسو دا ډن ووهئ چې بیا هم دغه ووه، بیا به بېرته دلته کې راشئ. بېرته کې دلته رالی، دا اخیره 1 2 3 4 5 6، دا 6 نمبر آپشن به وي. چې دغه مو هو، بیا به څه چلو کوي؟ هیک هیکټ، دا به وي دا 4م نمبر آپشن. چې دغه هم کله وو هو، بیا به بېرته کې دلته کې راشي. چې دلته کې رالی، بیا به دا پنځم نمبر آپشن وي. چې پنځم نمبر آپشن وو، بیا به ډن کوي، بیا به بیرته واپس دلته کې راشي. بیا به څه چلو کوي؟ دا پوسټنګ، دا به ووایي دریم نمبر آپشن ته ورای. د چې کوم پوسټونه کلی دي، هغه به څه چلو شي؟ هغه به رپورټ شي. هغه به تاسو به په دې باندې کلیک کوي، دا به ټول کلیک کوي، دا به ټول کلیک کوي. نو د ده په ایډۍ کې چې کوم پوسټونه د کلی دي، هغه به ټول څه شي؟ هغه به ټول رپورټ شي. بیا به څه چلو کوي؟ بیا به دا څلور دریم نمبر آپشن چې درکړی، بیا به دغه ووهو چې دغه هم کله وو خو، بیا به څه چلو کوي؟ پرنټ، سوري، اولوشن ته راشي. دلته کې چې رالی سمارټینګ، دا به ووي. خجی، بیا به څه چلو شي؟ د ده آی ډي چې کومه ده، دا به رپورټ شي. دا ډن به پسې ووي. چې دا ډن هم کله ووهو دوستو، بیا به څه چلو کوي؟ بیا به د ده پروفایل ته راشي. چې د ده پروفایل ته کله رالی، تاسو به بیا دا فاینډ سپورټ او رپورټ فټو، بیا به دلته کې راشي. بیا به څه چلو کوي؟ بیا به دا هیډ سپیچ به ووي. دا هیډ سپیچ هم کله ووهو، نو بیا به څه چلو کوي؟ دا سوشل کیسټ به ووي. سوشل کیسټ هم چې ووهو، بیا به دا هسې بیا به واپس دغه ته راشي. چې دلته کې واپس رالی، بیا به څه چلو کوي؟ دا د ټولو نه لاندې آپشن چې کوم دی که نه، دا به ووایي چې دغه مو واهو که نه. بیا به میکینګ، دا به ووایي چې دغه مو واهو. بیا به پې ډن کوي. بیا به د ده آی ډي تاسو لږ ټایم بعد ګورئ، د ده آی ډي به څه چلو شي؟ د ده آی ډي به رپورټ شي. د بلې ویډیو دپاره مونږ لرا کې اجازه. الله پامان. والسلام.